بلدیاتی انتخابات وروسته هم د پیښور خلکو مسائل حل نشو. د پیښور علاقه آسیا گیټ کې غلو د وینو نه جنګلې غیبې کړي دي. د علاقې خلکو وینا ده چې جنګلو نشتوالي له وجې روزانه په بنیاد د سکول ماشومان او زنانه وینو کې غورځېږي. وایي په لس قدمه باندې د امنې کور دی، خو ولې څوک هم د علاقې پوښتنه نه کوي. د پیښور علاقه آسیا کې د نالو مین هولونو له وجې روزانه په بنیاد حادثات مخې ته راځي. خلکو وینا ده چې غلو د علاقې ټولو ویړو نه ټاکیانې پټې کړې دي، چې له وجې خلکو ته مشکلات پیدا شوي دي. خلکو وینا ده چې سکول ته تلو والا ماشومان روزانه په بنیاد دغه مین هولونو کې غورځېږي. سب نو کہنے پئے ہیں جی، نازمان بھی پئے کہنے ہیں اور رہی لڑکے اس بھی پئے کہنے جی، اور جڑے لڑکے آندے انہوں نے پئے کہنے جی، جڑے افسر آندے انہوں نے پئے کہنے. کوئی خیال تنہا نکری کار دے کہ مطلب اس ٹاکیا دے تھے بچیاں نو، بوڑھیاں نو، زنانے نو بہت زیادہ تکلیف ہے. تے مہربانی کرو گے جی، تسی اپنا کوئی کرو کہ مطلب ہے کہ کام سیٹ ہو جائے. بہت پہ دیکھنے جی، بچے اکثر ٹہندے جی چپل چلے جاتے، مطلب ہے کہ زنانے ٹہندے، لڑکیاں ٹہندی ہیں، بچیاں اسکولوں رستے، مطلب نہ موٹر سائیکل لنگ سکتے ہیں نہ کوئی، بہت سخت تکلیف ہے جی. نہیں گا جی، بالکل صفائی کا نظام بھی نہیں گئے تھے، مطلب افسروں بھی کہہ رہے، انہوں نے بھی کہہ رہے، کوئی توجہ پہ نہیں دیندے، بس آندے دے جانے دے اپنا، بس لکھ کے گئے تھے، بعد نظر نہیں آتے جی. زموں دا علاقہ دا جی، زموں دے علاقہ کی کار مارنے کی ہی ٹولے نالے اور ٹاکہ ماکے دا جی، نالے میں بندی تھی اور ٹاکہ ماتی تھی، تپوس کھولو والا سکنی زنانا پکی پریوزی، گاڑی پکی پریوزی، نو لہذا دا دے مو دیو تا درخواست کو جی دا کار دیو کی دا سرکونے دی جوڑ کی دا کسی دی جوڑی کی دا ٹاکائی دیو لگی جی، دا زمون بس دا غدے جی. نو دا خود جی دا حکومت کمزوری دا گنا جی، تو حکومت کمزوری دا بکار دی دیو دا تپوسو کی دی نازمان اللہ دا غنا جی، دا والے کار فنڈ راجی دیو خری جیبونے دا واچی و کارونا نکی گی جی، فنڈو نہ راضی دی ہوا چی جی بونو تو کارو نہ نکی بکار خدا دے چی فنڈ راشی سدی پزی کسو لگی خیر دے سدی دی اوخری نو دی اٹھو لے جی جی بونو گیا چی کارو نہ نکی گی روزگارو نہ نکی گی جی. دیر مشکلات دی جی دی زنانا پکی پریوز دی، معاشومان پکی پریوز دی، دمر مشکلات دی جی نشوی علی دی زی نواری در لان دیا دی تی دوگانا پور لارشی ہوگو ری جی ٹول امدہ غسی دی، امدہ غسی ٹاکیم ماتی دی کسیم ماتی دی و نالیم بندی دی نا چواریا انہوں نے کنے راضی چی سپیو کی جی. دا تقریباً تین چار سال نظموں گا دا مسئلہ دا، دا پیپونا دی چولی دی ٹولی لاری ماتی کری دی، سم خلق پکی نشی تلے بیماران رکھن نمانلو خبر دی شیا پکی صحیح طریقے سر لار شی، دا لاری خرابی کری سوی گیس پی پی چولی دی آگا مرامتی ندی کری دی، نالو دا پاس اٹھاکی نیش دا صفی والا بی خی نرازی پوشی، یو رز رازی دو رزی نرازی، گندو نرو باسی بی اوڑو دا پار یو کس نرازی، دا دیزی نازمان دی دا کسان دی مشران دی طولو تا دا دیزی دا دی مسائل و پتا دا سوک پی غور نکی. بل دا سلور و پینزو کال نزمون دی علاقه کی دا بوڑی را مسئله دی جی، ٹویل پاس شوی دے سو کوارتا زین اور کئی سرکار دمرا کمزور دے چانا زین شی غس دے چیر از دل تا لگو ما تا دی خلکو تکلیف دے دی تو بنا رازی نا جی، دی خلکو چا سر غم نیشتے، ہر سڑی خپل سیاست چمکیا ہوئی، ہر سڑی خپل غرض ساتھی. یار ہم کافی وقت نہ لگیا ہو، دو درے میش تھے، سرور میش تھے، شپک میش تھے، اس وقت چھو مونگ ڈبلو ایس ایس پی کے درخواستو نا ورکاو دا ٹاکیانو دا پارا مسلسل لاغل چھو مونگ دور آزو نا آغدا ہو چھو بھائی فنڈ نشتا یا داو ہو چھو بھائی دا ٹیکہ دار چھو کم بل دے آغن دے پاس چھوے نو مونگ خوبا دی سوچ کیو چھو آخر بھائی دا فنڈ زی چرتا یو خو ٹولو نا غٹی شدہ دے چھو بھائی دا سٹیٹ لیٹ در تا دیرا غٹ دیا تا مسئلہ دا کتا سو گورے چکم زمونگ ایم این اے سیب دے کہ بس پاغا چ پچا مانے میرا بان دے نو داغا دا کور مخی دا سٹریٹ لائٹ ہم لگی رولا داغا پا کسک ہم لگی او دا تاسو کتا چی بھائی دا مین بازار دے در تا چی دے دا گیس پیپ چی دی واچا ولو نو تاسو پا خودے یکینو کے چی یار پا کسو کی چکم مل بے وے آغا مونگ پا خپل ذاتی پیسو مانی خپل ذاتی دا جیب چی دی آغا مونگا مل بیو چتے کڑے وی رولا او اس چی دے دا دوبارہ بیا دے لگیا دے دا کن دے کئی لگیا دے او تاسو گورے چیارا دا خوکن دیو کی او دا مونگ لپری دی نو بیا بچی دے دا دیر غٹی شو دا وام دا پارا جوڑ دیر ورا او بیا بچی دے دا مل بی مونگ پا پیسو مانیو چتو آخر حیران مونگ پا دیو چی بای دا بلدیاتی الیکشن مشو آغی نپس هم چی دے که نازم سیب لوردی نو آغا بم لازمان خبر دا بداو چی بای ما سر واک اختیار چی دے آغا نشتا خوڑیر دا افسوس خبر دا بیا دسی مین سیٹی چی اسیا یو زبا دویم چی دا پیخور دارو الخلافو کی دا علاقہ رازی آسیا نو دا غی دال دے او گیس خو ماشاء اللہ شتا دے نکراب دا پی پونم واچے نو گیس خو بیخی نشتا دے.
علاقے خلقو ایم این اے او نوی منتخب بلدیاتی نمائندگانو نا غختنہ کرے چی مسئلے حل لپارا پا فوری توگا اقدامات اکڑی خلقو ویناوک انتظامی او منتخب نمائندگانو مسئلہ حل نکڑا نو دوی بابا احتجاج مجبور شی.